یو لاروی او مسافر بهار نه لرم د خپل وجود را د سور ور شو قرار نه لرم چاله ګولی دی دا شمې په مزار کې زما زما د زخمونو روخنایی د زیار نه لرم ستاسی وگی ما ول تارتار گریوان به ټول شي په وجود کې زما اوس د شلیدلو گریوانونو شمار نه لرم ستاسی وگی او سرگردانه